مشرانو به وی کنه په پردو غلوټیزونه ما چوه نو داسې لکه موږ پښتانه چې څنګه بې غیرته شوي یو. زه صرف د خپلو مشرانو تاریخ ور اغوستی او لکه لړو او لړو په دې صوابۍ کې رسړي یو نشته پرې پښتنو کې صرف اسد کیسر دی عقیب الله دی عطاالله دی او شارام خان دي نور څوک نشته. د صوابۍ خپل بجلی د ډیم په صوابۍ کې دی ټولو نه زیاته بجلی د صوابۍ ډیم ورکوي او 15-16 غنټې لوډ شیډینګ په صوابۍ کې او شارام خان دی او اسد کیسر دی چې ځان له سوکړن د دې په نیمه باندې چې د صوابۍ لکړه وین د صوابۍ ونه نارات بدلو خو مونږ هغه بې غیرته یو چې بس د مشرانو 15000 کال مخکې تاریخ پلی یادو پر صوابۍ کې بل سړی زی نشته چې ټیکټ وته ملاو شي د عمران خان د سیډه مونږه باجوړ کې مبارک زیب سپورټ کړو د عمران خان خلاف تلیو چې عمران خان چاله ټیکټ ورک هغه ته مونږ مخالف ودرېدلیو پښتانه ور سره کله کولاړو خو مبارک زی برامي وخته ان شاء الله تعالی دا پیر بټول صوابۍ ولدا مطالبه کوو چې شاولي ته ټیکټ ملاو شو که شاولي ته ټیکټ ملاو نشو نو موږ به شاولي آزاد امیدوار درو ان شاء الله پاس کوو به صوابۍ لپاره دای خو ته نېشنلیان او پی ام ال ان ته جوړ کړه د خاندانی سیاست خو نه لري صوابۍ کې بل د سړی زی نشته چې غله موږ اوټ ورکو غله تاسو ټیکټ ورکړي عمران خان د سوشل میډیا ډیر غټ زور د موږ په سوشل میډیا باندې ټرند چلو چې دا پیر موږ اوټ شاولي ورکو او بس صوابۍ کې یو اسد کیسر خاندان د سړی ځامن راغلی دی یو شارام خان دی راغلی چې بس ایته به ټیکټ ملاویږي اسد کیسر صوابۍ له سوکړو صوابۍ ته خپل بجلی بحال نکړه راشه ته زمونږ نیټورک وګوره نه زون کار کوي نه یوپون کار کوي نه ټیلنار کار کوي خو زه ته څه وامه هغه پښتانه مقبرو کې پراته دي په هغې باندې ورشه پلوسي ولاړې دي د کومو چې په غوږونو باندې ویښته وو خو زه انشاءالله تعالی دا پېره بیا اوټونه را روان دي او اسد کیسر او شارام خان ته پته ولګي چې موږ څه کړي دي صوابۍ له او موږ د پښتنو له څه کړي دي هېڅ هم پښتنو له چا نه دي کړي پښتانه د خره زامن دي بس لکه خرو به منډې وای او چې وخت د رښتیا وراشي بیا پکې د پښتنو حصه نه یو دا پېره به انشاءالله تعالی ټول په جمع شاولي سره ودرېږو او شاولي به که خیر کامیابو مبارک زی موږ کامیاب کړو هغه ارامي وخوتو او انشاءالله تعالی چې شاولي به ارامېتوب نه کوي د خیره سره